اذا ذکر اللہ کلچ دا اللہ ذکر اکڑشی دا اللہ تذکر اوشی دا اللہ عظمت و جلال بیان شی نو وجلت قلوبهم داغی زڑنو یریگی وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ او کلا چی پاغی باند دا اللہ آیتون اولستلیشی نبیاس کیگی زادتهم ایمانا داغی ایمان نور مضبوط شی نو اثر تا گو رہے چی قرآن لستلے کیگی نو زڑنا نرمی گی چی قرآن لستلے کیگی ایمان مضبوطی گی او چی ایمان مضبوطی گی نو علی ربهم یتوکلون بیادی پچا باندی بروسہ کئی کم چی اللہ منی خیر دے پمینہ دا اللہ نمو آخلے دی توکل بیا پچا کئی دی زانونا بیا چا تسپاری اللہ تعالی ربهم یتوکلون او وکشد قرآن دے اثر تا دا زمان مخید اللہ کتاب دے وہ مسی پارا دا او بالکل اولنے کر خدا سوئی قرآن وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ اللہ وی وَإِذَا سَمِعُوا کلچ دی واوری سشے ما انزل الى الرسول آغا قرآن چے رسول تنازل کرے شہدے نتارا آیونہم تبوینی دا دسترگی چے تفیض من الدمع داغی دسترگو نبوخ کی روانی او دسترگو نبے دا غٹ بئیگی جاڑی با سل جاڑی مما عرفو من الحق چی حق پہ جندلے دے اللہ من خنور سلی دا خلق داوی خنن میں چی قرآن واوری دو پتراتو لگے دا چی حق خدا دے دا سرد کلام او سب یاد ساتھائی لغوک شے درتا چی دا درتا ہوئے انشاءاللہ تاسو تب خوندر کید اللہ کتاب حضرت نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ناس دے زماد راغے دا ترویتی کوڑگرو دمونا ممونا بیاچولا نو پیریان میریان دا کار بیکاو نو ابو جہل دے دتا ویچیرا زمان دے کلی کیوم یو دے باتای دم کچے دے ٹکی نبی علیہ السلام ہوتا ہو چی دا لیوانے شیری مجنون دے دم کچے دے برابر شی اگر آگے نبی علیہ السلام تو یروارا دا شکار دے لاس ریست کا چی دم دے کما انی لعرقی زدم چوما نبی علیہ السلام وے دم خواچے خمانا تپو سکچ مات بیماری صدا چل سدے اسی نہیں گیا دم اچھا ویجی ہوئے تاثل سے چل لے نبی علیہ السلام وے ان الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ دا خطبی دا ابتدائی کلمات قرآن چورت بیاوی زماد ہوئی آئد علیہ ہاؤلائی الکلمات دا کلمات رات دوبارہ ہویا نبی علیہ السلام دوبارہ ہوئے سڑے نور جرے متاثر شوئے آئد علیہ پدریڑی رات بیاو ہویا سہبارا نچے پدریم زلے ورطا قرآن واو رہو نظماد ہوئی ما خود شاعران لی دلی دی ما خود لیونو خبری اوری دلی دی کائنانو نجومیانو لیکن اللہ گواہ دے دا
د شاعر د نجومی د ترویتی د پاگل کلام نه ده دا خورا غلی زستا علاج لوما خطا چکم کلام اوئے زما خپل علاج پشوے دے او چغے کڑا اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ دا غزوہ بدر موقع دا او یا کافران چه دے قتل شو او یا کافران گرفتار شو او یا وجل شو او یا گرفتار شو نبی علیہ السلام وی د دې سره وسوکو دی قیدیانو سره نو د ابو بکر صدیق رائے واچے آزاد کئی پیسے واخلے جرمانہ فدیہ کفارہ پہ لگوئے پرے دے نبی علیہ السلام رائے داوا خدا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو رائے داوا طول عمر دا منگا دشمنی کڑے دا بس سیدھے کئی پوشوئے ایک دا چا پزڑ کے راضی چیارہ دے دا دومره سختی کوي دا د ذاتی څه نفرتي نیک ذاتی نفرت خبرې زما رشتہ دار ماما مې دې اول ما تا والا کوي زید له سر بجدا کو بیا به د نور خبرې نبی علیہ السلام دغه رایو نه منل خیر خبرې شروع دي مذاکرات جرګې را روانې دي د خپل قیدیانو پیسې ورکي او خلاصي د مکین جبیر بن مطعم راغله دې دا مشر دے دے پا جرگ راغلے دے دا خپلو قیدیان مذاکرات اللہ دے وی چرا ورسید مدینے تا